السلام علیکم ملګرو یو ځلې بیا زما کلی کوټلي ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو. دی خیر سره نن 28 مارچ 2020 د هفتې ریز ده. اوس به تقریبا په 5:30 بجې مازدیګر ټیم چې کوم دی نو جنازه به وداري. او دا جنازه زوجا صاحب مرحوم زیوردین او با محله نمو ورخیل کوټلي ګلان اپ کلی کې په حق رسیدلی ده. او دی خیر سره خیر دې جنازې دی جنازې ټیم نږدو دی. دغه د مشران راوځي جنازګې ته. او والد محترمه سرتاج الدین اختر الدین سراج الدین ډاکټر الدین او میراج الدین یې هغه والد محترمه وه. او بس دی خیر سره موږ په کې جنازې کې شرکت کړی دی. او څوک چې د ویډیو ګوري نو د مرحومې لپاره د مغفرت دعا کوي چې الله پاک دې مرحومه وبښي او په جنت الفردوس کې دې ورته الله پاک زیویرگی. آمین سم آمین. او دالک چی کم نه دا یو زلی بیا دقا ده جنازی ترالو ای پوری موی سلی خانه کلی ده بلال استاز ویده غریب خبری نشی که خوارا شابا ده که چی کم نه شرکات کهی بازه مامارا لی ستری ما جمع خیره پوٹو پوٹو باز که نمی باشه لکه ایت بولا ایک بول بکی رولو ایک بول سنگی رو را بس ویڈیو ریکارڈنگ کهو لگه ایو بس تورده من دو سلام سکر چه گوره اوسو بعد کی بس جنازه ده اللہ دیو بخی آمین اللہ دی میتولو بخی آمین و دویم خبر داده چه اللہ دی پتول انسانان ما دی رحمو کی آمین سم آمین دقیقی دیکی مسلمان و دی کافر خبر نشتا در طول انسانان دی بلکل. او الله دې شپې تر مینه دوار څخه ختم کړي. آمین سم آمین. بس الله دې مخکې خیر کې پوښوي. بلکل. او شبیر لګیا دی دیبن لاسټ منټ دی جنازې ته بس مونږ دغه دی وکړو. بلکل. او ټولو کاتون ته مې دوا سلام. جزاک الله. وعلیکم السلام. مخکې نه ایسه نو بس کدی کی موسم سٹیل دغه دی کلاوډي ویدر دی درانی وریځې دی یخی یخی هواګانې هم پکې شروع شوې. مساله دی خیر وکړي چې د جنازه په خیر خیریت سره وشي او د کفن دفن سلسله چې کوم دی نه چې وشي ویلې چې موسم ګاډ واډ دی ګړی واشم راورسېږي وعلیکم السلام. مازدیګر مونږ وشو او بس د جامې نه بعد دغه دی خلک جنازګې ته جنازې دپاره دغه دی راورسېږي. سلیما شه جی په خیر علی په خیر علی. سلیما شه جی خیر جی. ماما رولی خیر دی ماما خیر. جنازه تیار ده جنازه ته ځان ورسه تاسو الله تعالی ته جنازه تیار ده جنازه ته ځان ورسه تاسو به درنه څنګه حاجی صاحب راورسی دی. حاجی صاحب څنګه ته صحیح بس ټول ته مې هغه دا وسلام کا هغه دې کړي. جزاک الله. وعلیکم السلام. ماجی دغه ده جنازګې ته خلک راورسی دي. څوکم چې دا ویډیو ګوره مرحوم دی په زما کله جزاک الله. ډیر مهرباني. Thank you.
بس دغه د خیر سره مرحومه جنازګې طرف ته را ورسېدو. خلک اوس به جنازه د کیږي په 5:30 بجې باندې. څوکم چې ویډیو ګوره مرحومې لپاره د مغفرت دعا کوي، انشاءالله په کې مرحومه وبښي او په جنت الفردوس کې ورته ویږي. آمین ثم آمین. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله مو بخا دا دوا بس پدیزه کی لکه دی بیماره په واجه بوندی بس هم پدیزه کی د وارثونو طرف نه چې مشتکه کا منظوره ده حالت که څوک نه راځي نو تاسو ډیره مننه. بس جنازه وشول جی په 5:30 بجې باندې د مرحومی اوس شاکوټ مقبره طرف ته بوسو دی. خیر سره به کای ریکارډینګ مده تاسو ته کوي. حاجی بازغه د مو یو شاکوټ مقبره ته ورسېدو او دلته کې چې کوم د مرحومې اخیری د دپن سلسله ده قبر تیار ده او ان شاء الله تاسو به کوم یو ریکارډینګ کوو. خو ټولو ته چې کوم ده نو ریکوست دا ده چې جامع مقبره څومره چې د وفات شوي خلک ویني د ټولو ته چې کوم ده د مغفرت دپاره دعا کوي چې الله پاک دې د ټولو وفات شوي خلک وبښي په جنت الفردوس کې ورته ځای ورکړي. دا یې قبر دی، قبر به درته شوي وي. راوله ورادو ټول شهرخه.
marș să bate la jumătate. Da, cart lucru nici nu, că خدای مو مها. دغه تاړه بابا خريږي ولګي خا چې دروېست
په دا باندې می پوس کې تیشه نگا بس مرحومه دغه د خور ته وسپارل شو او الله پاک دې وبښي الله دې ورته په جنت الفردوس کې دی ویلي امين ثم امين خور لمده ده زکا زور خری بس کابر دغه تقریبا نږدې دی جی لکون په کې لګیا دی خوري په کې کوي خپل هدا دروازه ته پرانیزی امين هدایت رڼاګانې خورې کې امين یا الله زمو ټول ناراضي شي امين یا الله خیره خاتم او په ایمان کې امين ایمان د زوال نقصان نه موساتي امين ایمان د زوال نقصان نه موساتي امين ایمان ایمان حفاظت مو کې امين یا الله کوم چې بیماران دي په دې بیماری کې په نورو بیمارو کې الله شفای کامله ورکې امين یا الله د عذاب او د بیماری یا الله د وبا پورته کې امين یا رب ګم تمام اهل اسلام ته خیر پېښ کې امين کوم دغه چې مسلمان دي حافظ او ناصر شي امين آمین ثم آمین جزاک اللہ
بزغه د جی مولانا سره پکې دا وکړه کابرم تیار شو سو کوم چې د ویډیو ګوره مرحومې لپاره د مغفرت لپاره دا وکړه الله پاک دې مرحوم او ماشتي او تاسو ته موږ پکې کمپلیټ ریکارډینګ وکړو د خپل نت ورک زما کړي په فکران باندې بخیر سره به اوس موږ اجازات وغوړو بیا به بل نوي کلیپ سره بیا زیریږو په خپل نیټورک باندې تر هغې پورې الله حافظ الله پام نه لیاره ورته جوړه کوي اوبه ته نه بیا هیڅ هم نه کوي.